دا رسول الله په معجزو کې لویه معجزه قران مجید دا رسول الله دوله سوه معجزې علما او کتابونو کې شمارلې دي بعد 2000 شماري معجزه هغې ته وایي چې تمامه دنیا راجمع شي د هغې په شان نظیر نشي راړلې ته معجزه وایي د ساینس مقابله ساینس کوي که یو حکومت یو شی جوړ کو بل هغه نه طاقتور جوړ کړي که یو سړي زبردست کروزر جوړ کو بل هغه نه زیات طاقتور جوړول شي لیکن د معجزې مقابله انس او جن کرا جمع کې څوکم نشي کولی الله تعالی هر پیغمبر ته داسې معجزه ورکړي ده چې قوم منلی ده چې واقع دا معجزه ده د موسی علیه السلام زمانه د سحر و ساحری وه د سحر و ساحری ډیر لوی زور و نو الله تعالی موسی علیه السلام ته داسې معجزې ورکړي چې جادوګر ومنله چیرا دا سحر نه ده بلکې دا معجزه ده موسی علیه السلام سامسا وه دغسې امسا وه چې غټه خو نه وه لکه دا امسا چې کومه دا امسا ده الله تعالی ورته دا معجزه ورکړه چې دا امسا ته وغورځې د هغې نه به اژدها جوړه شي امسا به یې په کاڼي ووهله هغې نه به چینې جاري شوې په سمندر به یې ووهله هغې کې به لارې جوړې شوې د فرعون په دربار کې چې موسی علیه السلام د حق آواز بلند کو او د خدای د وحدانیت کلمه ورته وړاندې کا او بیا دلیل هم ورته وړاندې کو امسا یې وغورځوله نو د هغې نه یو لویه اژدها جوړه شوه فرعون او د هغه وزیران ځان ته تښتېدل ښه ساعت خو د هغې هوش او حواس تښتېدلي وو او بیا یې وزیرانو ته وویل چې هلکه جادوګر راجمع کوي او د موسی علیه السلام سره خبره پخه کړه چې کم تاریخ مناسب دی چې ستا د جادوګر سره مقابله وشي نو په مصر کې یو ډیر لوی میدان دی هغه د مناظرې دپاره منتخب کو او ټایم هم ورته دغه نهه لس بجو خیلو چې د لرې لرې دی نه خلک راورسي او جادوګرو ته ډیر لوی انعام مقرر کو که چا موسی علیه السلام په دلایلو باندې پړ کو نو هغه ته به د لوی وزارت ورکومه نو د دنیا جادوګر راجمع شول کتابونه لیکي اویا زره جادوګر بلکې بعضې مفسرین وایي نه اتیا زره جادوګر راجمع شو او فرعون ورته مخکې ویلي وو چې د موسی علیه السلام معجزه دا ده چې هغه امسا وغورځوئ د هغې نه اژدها جوړه شي د هغې مقابله به کوئ نو هر جادوګر په مټه باندې یو لوی پړی او په لاسو کې یو امسا اخېستې وه اتیا زره جادوګر د موسی علیه السلام مقابلې ته راغلل یو طرف ته تمام فرعوني ساز و سامان د فرعون پولیس د فرعون فوج او ورسره اتیا زره جادوګر بل طرف ته صرف دورونه دي حضرت موسی علیه السلام او حضرت هارون علیه السلام جادوګرو کې بیا هم څه ادب و نو موسی علیه السلام ته بطور ادب وویي چې تاسو اول خپل هغه گزار کوئ او که مونږ وکړو نو موسی علیه السلام ورته نه تاسو خپل هغه گزار وکئ چې ډکې مو بیا سخار پار نی مضبوط پهلوان چې د هغه په خپلو مټو باندې اعتماد وي هغه بل پهلوان ته موقع ورکوي چې دا لکه ته چې سکې وکړه اسې نه بیا زړه کې څه خار پار پاتې نو موسی علیه السلام هغې ته وایي چې تاسو خپل جادو کوئ هغې چې جادو چوف کو نو یو لک شپېته زره اژدهاګانې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام طرف ته را روانې شوې غټې غټې اژدهاګانې لکه چې اتیا زره کسانی او هر سړي سره یو پړی او یو امساوي نو اسی ته چې په دو کې درب ورکي نو 160000 اژدهاګانې دو ورونو ته مخامخ را روانې دي الله تعالی موسی علیه السلام ته دا امسا دې وغورځوه موسی علیه السلام امسا وغورځوله فاذا هی تلقف ما یافقون هغه چې هغه څه جوړ کړي وو د جادونه دې امسا هغه یو نوړی کړ په یو نوړی سره هغه تمام هر څه ختم جادوګر یکدم د الله تعالی دربار کې په سجده باندې پریوتل چې دا د موسی علیه السلام د امسا نه اژدها جوړېدل دا معجزه ده دا سحر نه ده مونږ د سحر استادان یو زمونږ هغه ټول سحر دسترګې په رب کې ختم کړو
او دا اللہ تعالیٰ پا ذات بانی ایمان راڑو. دا عیسیٰ علیہ السلام دا مانا راضی دا عیسیٰ علیہ السلام پا زمانا کی دا ڈاکٹر ای فن کمال تا رسید لیو. نن سبا منگریزان دے اپریشنوں نے کڑیر ماہر دی. نو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام تا دا سی موجزی ور کی چل آغا زمانی ڈاکٹرانم امن لی. عیسائیان پا فن دا جراحی کی پا فن دا طب او میڈیکل کی ٹونو نا دوچتو. نو اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام تا دا سی موجزہ ور کا چاہی امن لی پا مڑی بانے با اسم اعظم ہوئے دا اللہ تعالیٰ پا حکم باغا پاسی دو. رن دا مور نا نابینا پیدا شوی بانے با اسم اعظم ہوئے دا اگا با مندار نظر پیو برگی بانے دا برگی علاج نشتا اسم اعظم بے پیوی اگا با روخ شو. دا خطونا جوڑ کڑے شوی گوگوشتو یا کونتر بانے با اسم اعظم اگا با والو تا. خلقو منالا چھ دا پیغمبر دے دا ڈاکٹری نے دا دا رسول اللہ مبارک زمانہ چرالا. نو دا شعر و شاعری زمانہ وا دا خطابت او دا بلاغت زمانہ وا دا آغا زمانو خطبی چوگو رہی حیران بشی چھ غی دا عربی سکا زبردست خطبی ویلی دی او سمرا زبردست دا غی شعرو ندی. یو شاعر با پیو مجلس کی ادری دو نو ارتجالن فی البدیح دو سو شعرو نے بے ہوئی. یو خواگا شاعری چھ گھٹ کے ناس کیو یو کڑی جوڑ کیو بے ماتا کیو بے بل جوڑ کیو بے جو پا ٹول رد کی چرتا یو شعر یا دو شعر جوڑ کی. او قادر الکلام شاعر اگیتا ہوئی چھ اگر پا مجلس کی ادری گیا او دخلین خبری ہو دیا اگر ٹول شعری. امرو القیس پا مجلس کی ادری دو دا قصی بے قصی دیوی دا گرنگی طرفو زہر. نو دا رسول اللہ مبارک زمانہ اگر دا فصاحت او دا بلاغت وا. نو اللہ تعالی رسول اللہ تنوری موجزیم ورکڑی دی لیکن دا ٹول نلویا موجزے ورتا دا قرآن مجید موجزہ ورکا. او کافران وی لو نشاء لقلنا مثل هذا. کافران وی کمگا وارو مگا تک اسی کلام جوڑو لیشو. نو قرآن ورتا چیلنج ورکو چی و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین. کستا سڑکی ششکی نو خدا کا گزو دا میدان ددی قرآن مجید پشان یو وڑو کے غنی سورت جوڑ کے ٹول قرآن خو پریدایا ٹول سپارا ددی قرآن مجید دا یو وڑو کی سورت پشان یو سورت جوڑ کے. او قرآن ورطا پڑے را آسان طریقہ ہوئے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّمْ مِثْلِهِ. یو ترکان ہوئے جو دیر لوی ترکانی ماں مانا سو خدا لرگی کارا ڈکولے نشی تاور تووی چلکا چھے تخو استادی خو بیالا سا خدا دمگا کور کی میز نشتا او دا لرگی ماں سر خمد دار دا شوی موجود دے او تبی چھے دو استادی متاثر آراء او ترخد و سورلیم موجود دی او ما تا دا میز دیر ضرورت تا مل مراشی مون سر آرو دا چای دا چانک دا کی خدا رو دے نشتا والا دی لرگی نے او میز جوڑ کا جو کمی دی جوڑ کنو واقعی دا سڑے استاز دے او کنا جوڑو لینشی نتبا پی الٹا جرمانہ کی دی چلکا دا ما لرگی دی خراب کوتا خدا کا سمیز چکندنو جوڑ نکلو. نو قرآن وی چی ددگ الف بی تی سین قرآن مجید جوڑ دے او تا سوائی لو نشاو لقلنا مثل هذا او ضرورتم دے لکر رسول اللہ وی دما خبرو مانی دے پیغمبریم لدر تدا اللہ تعالی پیغام او روم دادا خانہ کابین گیر چا پیرا دریس و شبیت بوتان چی تاسو درولی دی دا تاسو تا زرن فنشی در کول او نتاسو نلغن دی زرر دفع کولی شی. پکار خدا وچے غی دا قرآن مجید پشانی وڑو کے سورت جوڑ کرے رسول اللہ وقبال خبر واپس آگشتی وان پتاسو کے غور آغا دے چی قرآن مجید اس دکو او بیانورو تے او خیلو تاسو الحمدللہ ترجمہ اس دکا نو چاچ خز دکڑی اگر بیا بل تم خی او چنا چاہتا پورا ترجمہ نہیں یادنو احتیاط تے کئی. پیغمبر علیہ السلام دانو فرمائی چی خیرکم من جمع المال و انفقہو چچا دولت جمع کو دا اللہ تعالیٰ پلار کی خرچ کو دام دیر لوی کار دے. یو سڑے حلال پیسی اگٹی پاغی بانی جماعت جوڑ کی
پاغی بانی مدرسہ جوڑا کی، پاغی بانی یتیم خانہ جوڑا کی، خیراتی اسپتال جوڑ کی، دا میری لوی لوی خبری دی. لیکن اللہ تعالیٰ دا نہ ہوئی، دا اللہ تعالیٰ نہ فرمائی چھ خیرکم من جمع المال وانفقہو، حالانکہ نعم المال الصالح للرجل الصالح، لیکن رسول اللہ مبارک فرمائی خیرکم من تعلم القرآن، غراغلے چھ قرآن مجید دکیو بلتے اخی، ذکر چھ قرآن مجید دادا اللہ تبارک و تعالی آخرنے پیغام دے، او قرآن پاک خلق تا دا آخرت لا رخی، او دا انس او جن دا پیدا کے دو اصلی غرض ہم دگرے چھ دا آخرت لا رو پی جنی. دا دنیا کی دمگش پیتا ویا کالا دا خو توتیو تمہید دے، اصل کی انسان اللہ تبارک و تعالی اگر دا عبادت تا پارا پیدا کرے دے، او دا عبادت پا ذریعہ اخروی زندگی اگر خکیگی. تمام پیغمبران اللہ تعالی دی دا پارا را لگلیو چی اگر خلق تا دا اللہ تعالی وحدانیت و دین بیان کی، دی دا پارا چی خلق دا اللہ تبارک و تعالی دا نعمتونونا اگر سرفراد شی. نو دا قرآن پاک نعمت پا نعمتونو کی لوی نعمت تے، اگر جماعت مبارکی، اگر محلہ مبارکی، اگر کلے مبارکی چاگئی کہ دا قرآن مجید درس کی گی. زمارونو دا دا دنیا علمونم ضروری دی، لیکن دا طول دا دنیا دا پارا دی، دا که انجینئرنگ دے، که میڈیکل دے، که زراعت دے، دا تمام علوم صرف دا دا دنیا دا پارا دی. او اسلامی علوم، قرآنی علوم، دا رسول اللہ دا حدیث علوم، دا ټول سڑے آخرت تا بلی، آخرت تا بلی. جیاد با ٹکتا تا لندن تو رسائی، تا با امریکی تو رسائی، تا با جدی تو رسائی، لیکن اللہ تعالی تا رسول دا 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 قرآن مجید او دا رسول اللہ دا حدیث پا علوم بانے کی گی. دا رسول اللہ پا موجزو کی لویا موجز قرآن مجید دے. دا رسول اللہ دول سوا موجزی علماء و کتابوں کی شماری لی دی، بعد دوزر شماری موجزہ آگی تا وئی چی تمام دنیا را جمع شی، دا غی پشان نظیر نشی را لی دیتا موجزہ وئی. دا سینس مقابلہ سینس کئی، کئی حکومت یو شے جوڑ کو بل لاغنا طاقتور جوڑ کی، کئی یو سڑی دا بردس کروزر جوڑ کو بل لاغنا زیاد طاقتور جوڑو لشی، لیکن دا معجزی مقابلہ انس او جن کراجمہ کے سوکم نشکولے.